په چارو کې ولسی مشارکت او د قوانینو تنفیذ مې لمړیتوبونه دي. دا ولید مقام د رالیږل شوي خبر پاڼې پر اساس تا څرګندونې لغمان ولی محمد آصف ننګ نن د لغمان ولایت په کچه په خپل لومړني اداري مجلس کې چې د پیژنګلوۍ په موخه دایر شوی و د خپلو پیلیزو خبرو پر مهال وکړې او زیاته کړه چې په چارو کې ولسي ګډون په ادارو کې اصلاح او سمون د قوانینو اصولو او مقرراتو تنفیذ او تطبیق او دغه راز د دې ولایت د هر اړخیز پرمختګ په برخه کې د ولسونو سره سلا مشورې له کاري لومړیتوبونو څخه ګڼل کیږي او یادو برخو ته به د خپل ماموریت پر مهال جدي توجه کوي. د ادارې غونډې په پیل کې د محلي ادارې په استازي د ولایت مرستیال الله شهزاده مظلومیار او د اطلاعاتو فرهنګ رئیس فیضان الله پټان پوار سره په خپلو خبرو کې د لغمان ولایتي ادارې د مسؤلینو لخوا ولایت مقام ته د ولایت په چارو کې د همکاري او مرستې د ډاډ ورکولو ترڅنګ زیاته کړه چې د لغمان د ټولو ادارو ترمنځ ښه همغږي شتون لري. ښاغلي مظلومیار وویل چې د دغه همغږۍ د ساتنې او ولس ته د ښو خدماتو د رسولو په برخه کې د اعتماد او باور موجوده فضا باید همداسې غښتلې وساتل شي او د دې ترڅنګ د مکافاتو او مجازاتو د اصل رعایت ته هم خاصه توجه وشي. وروسته لغمان ولی محمد آصف ننګ په خپلې لارښوون کې وینا کې د ټولو ادارو مسؤلینو ته لارښوونه وکړه چې د ادارې اخلاقیاتو اصول و مقررات او د قوانینو د تنفیذ په بشپړ رعایت او تطبیق سره خپل چارې سنبال او مخته یوسي. خاغلی ننګ زیاته کړه چې د مراجعینو د کارونو پر وخت سرته رسول او د خلکو سره نیک چلند د نظام د مشروعیت او د ولس او حکومت ترمنځ باور د فضا د غښتلتیا لپاره ډیر اړین دي او د ادارو مسؤلین مکلف دي چې یادو برخو ته خاصه توجه ولري. لغمان ولی ویل چې د پرمختګونو د ایجاد لپاره د ادارو ترمنځ افقي اړیکې ټینګول ډیر ضروری دي او د نوموړي په وینا چې په دې برخه کې به د قدرت انحصار کله هم رامنځته نه کړي.